دا خو نتیجې سوي وي خپل مې وکتلې ځکه زه کله خبره سوم چې نن نتایج اعلانیږي نو په هماغه ورځ تلویزیون سمې چالان که البته برق هم نه و په هغې ورځ باندې موږ برق نه درلوده خو د سولر سیستم نه مې تلویزیون چالان که ومې لیده سې په طولو نیوز کې اعلانولې او له لسم نمره نه شروع کړي و اول نمره پورې نو هر نوم سې اخیسته زه ځکه مې په تلویزیون کې کتلې سې زه د دې په تمه وم چې انشاءالله په 15 بهترینو کې یا لس بهترینو کې به راسم ځکه زما امتحان ډېر ښه تېر سوی و نو کله چې مې دا نتیجې لیدلې هر نوم سې اخیسته زما نور هم د زړه ورخطا کېده سې اوس زما نوم به پکې یو که نه کله چې تر دویم نمرې پورې راغله نو زما نوم پکې نه و واقعا ما فکر وکړ نه به یم پکې په دې وخت کې سې کله اول نمره اعلانه وو نو زموږ تلویزیون هم خراب سو نور مې وضعیت خراب سو چې اوس به څه شی کېږي خو بیا مې کوشش وکړ هغه مې چالان که خور مې راڅنګه وه هغې ولیده سې زما عکس سکرین باندې و همدونه یې راته وویلې چې ته یې نوم یې راته ونه لیده خو عکس یې راته ولیده وایي چې ته یې نو زما لاسونه لړزې اخیستې او هغه بیا ګل سرانه تلویزیون خراب سو خو سې دې وخت کې مې صنفیم زنګ ووهه سې په راډیو کې اعلان کړه سې اول نمره ته یې نو واقعا د خوشحالۍ احساس مې کو بیخي او بل ډول عجیبه احساس ځکه هغه زحمات سې موږ ویستلي وو هغه د شپې بې خوبي سې موږ کړې وه د هغې نتیجه وه نو واقعا ډېره خوشحاله وم نو ما ورته وویل سې داسې وخت خو څه کې سې ته به دا سوال حل کې داسې وخت به هم رېسې سه شاید د تاسو په کورس کې تر ټولو سخترین سوال سي چیلنجي سوال هغه هم ته حل کې ځکه دې سې اول نه کله امادګي شروع کړه دې هماغه نه وروسته نور کتاب پرېنښوده یوازینی شی سې دې سره به و کتاب و دې سره د امادګۍ په دوران کې موبایل نه و نه استفاده کوه تلویزیون ته نه کېناسته خپلو خپلوانو کره نه تله د خوښۍ د غم دا ټول محفلونه دوی پرېښي وو صرف یوازینی شی سې دې سره به و کتاب به و که دې به ډوډۍ هم خوړه دې به خپل کتاب کته که دې به چیرته به تله کورس ته به تله هم په لاره کې به دې سره کتاب و نو په هغې برخه کې یو که څه مشکل به ورته جوړېده تر اوسه خو شکر خدای فضل و هېڅ مشکل پېښ نه څه خو احیانا که څه خبره به وه زور سره همیشه ولاړم موږ ورسره همکاري کوله کورس ته ورسره تلو حتی کومه ورځ چې به داسې احتمالي خطرات ول کورس ته ورسره تلمه پوښتنه مې ورته کوله هسې راغلي نه دي راغلي تر کوره پورې مې بېرته رارسول نو په دې برخه کې دې دپاره څه مشکل نه و او دې خپل درسونه ښه په منظم ډول باندې ځکه دې اعتماد په نفس لره باور یې لره دې په 2013 کال کې د خپل یو ملګري سره خط لیکلی و چې په هغې کې لیکلي و چې زه سلګۍ قسم خورم چې زه به د کابل طب ته راځم یعنې دا خپله د دې ښکارندوی دسې دې څومره په خپل ځان اعتماد لره قوي اراده لري هو بیا هغې نه وروسته دې یو بل خط لیکلی و چې ځان ته یې په شیشه مخامخ لګولی و په هغې کې لیکلي و چې زما لومړی هدف د کانکور عمومي اول نمره زما دویم هدف د کابل طب او دریم هدف زه هېڅ نه لرم یعنې دا خپله د دې ښکارندوی کې چې دې څومره په ځان باندې اعتماد لري نو دغه اعتماد به نفس او د دې زحمت د شپې ویښو تېرول نتیجه وه چې دې دا مقام خپل